Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dr. Abdul Nasir, Assistant Professor of Cardiac Surgery, Peshawar Institute of Cardiology. The Zuruno operation maherema, or Peshawar Institute of Cardiology ki private marizano muayana koma, ma khami saloro nawakhla tar de maskotane ato bajo pore. Zata su sara yo ahma khabari bande nan yo discussion kol gwaadama, ki tirshun ki dvamyashto ki ma da ulidal ki Pakistan ki خاص طور کې زمونږ کلو کې خلکو ته د سینې درد وشي او هغه ډېر لایټلی واخلي خپل لوکل ډاکټر ته ورشي او هغه چې لږ ډېر څه علاج ولو کې په هغې باندې بس بیا نور مخ ته سپیشلیست ته نه ځي مونږ که سپیشلیست ته لاړ نه شو د دې ډېر زیات نقصانات دي تاسو ته اکدم د هغه کمپلیکیشن کیدای شي چې هغه کې زړه بالکل اوچ وي د سینې درد یو څو چیده چیده وجوهات دي هغې کې چې د زړه رګونو بندېدل دي د وال پرابلم دي یا داسې کله کله د غټ رګ کې چویدل دي او هغې ته که مونږ ډاکټر ته یا سپیشلیسټ ته په ټایم ځان ونه ښیو د هغې ډېر نقصانات کیدلی شي دغه نقصانات د هارټ اټیک په صورت کې کیدای شي یا کله کله چې مونږ دا خبره ډېره لیټ کړو نو بیا د علاج څه فایده نه شي کیدلی او کله کله دام کیدای شي چې د انسان زړه اوچوي او دې سره د ژوند خاتمه وشي زما د ټولو خبرو ستاسو سره شیر کولو مقصد دا و چې کلم تاسو ته سینې کې درد وشي نو تاسو اول په خپل لوکل ډاکټر باندې علاج چې وکړي نو هغه نه بعد خپل ځان ضرور یو سپیشلیسټ ته وښایي ولې که تاسو دا شی لیټ کړي یا ډیلے کړي نو دې سره تاسو ته مستقل نقصان کیدلی شي په کوم صورت کې به بیا آپریشن یا نور څه علاج به څه فایده نه لري زه دلته کې دا ضروري ګڼم چې تاسو سره دې ډېره یو اهمه خوشخبری شیر کړم هغه دا ده چې حکومت خیبر پختونخوا د زړونو هسپتال په حیات آباد کې کلاو کړی دی د هغې نوم دی پېښور انسټیټیوټ آف کارډیالوجي پېښور انسټیټیوټ آف کارډیالوجي کې مونږ د درې قسمه مریضانو علاج کوو کوم کې غریبان مریضان سہولت کارڈ والا مریضان او پرائیویٹ پیشنٹ راتے تاسو نه زما دا ریکوست ده چې تاسو زما دا ویډیو زیات تر زیات شیئر کړئ چې هر یو ضرورتمند ته زما دا پیغام ورسی تاسو په دې نمبر باندې ما سره رابطه کولی شئ ډیره ډیره مننه